هغه پښتانه نه دي چې دا په لاره کې اوس خو خوند ډېر زیات کړی دی، اوس خو بل خوند یا بله ورځې وکړو. کابل نه یو ډمه راغلې ده، څه نامه یې ده؟ څه نامه یې ده؟ نه ته ودرېږه، وی وایه ودرېږه ودرېږه، دې هلک ته وګورئ. کېنئ کېنئ، اندازه کوئ دې عمر الکانو تم د کابل نه راغلی ډمه پیژني. اوازونه ډېرو شو، خارختیان ټول راته ښکاری. قسم په خدای دی چې ابل ورځ راسي ما اورېدلي نن څلورمه پنځمه ورځ ده، ماته د دې پلشتې نوم نه یادېږي. او دا مې ویلي چې زه به جمعه کې ویم، ما یاد ساتلی و خو رانه یېرېږي، ځکه چې دلتشپي مې ورسره نشته، غصه راځي. الله دې نشترحال هلاک کی، او خدای دې د نشترحال ناست خلکم پکې هلاک او تباه او برباد کی. سرکاری اعزاز سره ورته فنکشن شوی دی، سرکاری اعزاز سره د صوبه سرحد حکومت ایوارد ورکو. ایوارد پیجنه انعام ورکو چې تا د کابل نه ډېرې ښې غزلې ویلې دي، او ته ډېره ښایسته او ډېره پخه ډمه یې، نو د انعام والا د کابل هغه خلکو له ایوارد نه ملاویږي چې چا نه لاسونه خپې غوڅ شو او چا د روس خلاف جنگونه کړي او پنځلس لکه پکې مړه شو، هغو ته ایوارد نه ملاویږي حکومت پاکستان طرف نه. په نشترحال کې اعزاز ورکو. دلته یو ډم راغلی و د هندوستان نه، داغه څه نامه وه؟ اوس به دې یری نه وایي. دلیپ کمار دم راغلی و، نو په ټول صوبه سرحد کې ګرځولو داغه نمایش کولو. ښځې او جینکۍ ورته په انتظار وي چې لږې په دېم راولئ دا ډم. نو د ډم د کتو شوق خو ډمې کوي که نه؟ ده د ډم د کتو شوق اصیله ښځه کوي، شریفه ښځه کوي چې زه دیم دا ډم لږ وګورم. نو د ډم د کتو شوق ډمې کوي. کم خدای چې نن کابل راګیر کړی دی، د کابل نګیر چاپیر قبایل ګیرو په لکونو پکې تباه شو، اوس د کابل خار خدای راوړي. عثمانه خلک تپوس کوي چې د کابل بس کی مال، د کابل بس کی کابل د عوامو په سر کې چې الله دومره خوروا نه دا چولې او دومره مازغې پکې نه دی ایښي چې کوړاندې مونږ جنگ کولو خو د روس خلاف هم کولو، چې دا اوس مونږ جنگ ولې کوو؟ چې دا سوچ کم قوم او کم عوامو ته نه ورځي، هغه عوام همدسې تباخ دي. که داسې نه ده، اوس هغه عوامو هم د پاکستان چلونه زده کړي دي او تلي دي، هغه
لیڈرانو ام د پاکستان د لیڈرانو چلونه زده کړي دي او تلي دي. څنګه چې د پاکستان لیډران دلته قوم ګډوي او بیزوګان او میلوګانې ته جوړ کړي دي، داسې بیزوګان او میلوګان د کابل د عوامو نه هم د کابل لیډرانو جوړ کړه، جوړ کړه کنه؟ دا بنجم دی او دا منجم دی او دا پلانې دی او دا ډنګړې دی. روزانه پکې په سوونو مړه کېږي. نو کم قوم له چې سوچ نه ورځي چې زه اوس ولې جنګ وکم، ولې کم شي دپاره چې ما جنګ کولو خو لاړه که نه؟ نو هر یو ډله خپل لیډر له کوشش کوي چې په دغه لال خان دې زما لیډر کینی. خیال دې راغی؟ نو دغه قوم به هم دا حالي. اول د قبایلو عوام پاکستان ته را مهاجر شوي و، اوس یې د ښار عوام را شروع شوي. اوس دا لاس د چا دی؟ لاس د چا دی؟ لاس پکې د امریکې دی. امریکا دا غواړي چې په دې کابل کې دې زما بلاک وي او زما اډه دي وي. هلته پوزیشن داسې روان دی چې چرته داسې ونهشي چې نیم سایډ د کابل صوبه سرحد سره نشي او نیم سایډ د کابل چې دی روس سره نشي. چې دا پوزیشن جوړ نشي تاسو به ګورئ نه به شپه وي او نه به ورځ وي، ډز غړپ امریکا به راشي او په کابل کې به درته کینی او خپله اډه به جوړه کړي لکه په کویت کې چې څنګه جوړه کړه. جوړه کړه که نه؟ ستا پاکستان خبر نه دی. دا مونږ وزیر اعظم صاحب چې دی دا هم په 16-15 نه دی، خو د اوسپنو نه را پاسلو وزیر اعظم یې کړو. خیال م راغی دي؟ ځکه چې دا خو د سریې کاروباري سړی و، نو دله د اوسپنو چل ښه ورځي. پاکستان نظام چلولو چل دله نه ورځي. ابل صدر صاحب چې دی د خیر په غونډی ناست دی، او خو دغې له ناست دی چې که زما ته څه خطره پېښېږي ګلاس به ورکوم او حکومت به ختموم، بیا به بل جوړم. که بل ته څه خطره پېښېږي ګلاس به ورکوم، په دغې کې به زما عمر تیر شي. عادل ناست دی او دا عادل ناست دی. هلته وګوره په یورپ کې مسلمانانو سره انګریزانو سال جوړ کړی دی او په پا پاکستان کې لګیا دی ډمو ته فنکشنونه کیږي او ډمو ته ایوارډونه ورکړلې. د کابل مسلمانان سره د وړو وړو سرو تیکو ماشومانو را مهاجر شو او د یونیورسټۍ په سرکو پراته دي او دلته په نشتر حال کې ډمو ته ایوارډونه ورکړی کیږي. تون حالت دې په داسې قوم وي چې هغوی به دا وایي چې مونږ هم حکومت شته په ملک باندې او مونږ د چا سوري لاندې ناست یو. تون حالت دې په داسې قوم. او تون حالت دې په داسې قوم وي چې د هغه قوم په دې ورځو کې به ړه خوشحالي هم وغواړي. چر هغه ورځ رانه چا تپوس وکړو چې دا حکومت په دې ملک کې کنټرول ولې نشي کولی، ملک ولې نشي کنټرول کولی؟ مال ته په ایمان ووایا تم غوړ سانډای د کم سړي چې په خپله ښځه وس نه رسي د هغه سړي به په بل چا وس ورسي. کمه ښځه چې ستا ښځه ده
او ستا پا غی وس نرسی نو ستا با پا بل چا سا وس رسی پا حکومت ناست خلق تو گورا خپلو خزو نا ندی خبر چه کم خوالاری لندن تا لاری که امریکی تا لاری که فلپین تا لاری که منیلا تا لاری چر تا لار آغا زما بیگما دورز چر تا وازه خو دفتر تا تلی اوما نو کم بروا چه ده خپلی خز علاج نشی کوله آغا بروا با ده ملک سه علاجو کی پا دی پاکستان داسی حکمرانانم تیر شوی دی چه خزا بی بودای و بار ملک تا بی نشو بوتلی نو لور بی بوتلا لور بی زان سر پردو ملک تا بوتلا اپردو لوندانو تا خودو دا پارا نو ملکم حکمران چه دا پلی خز علاج نشی کولی اغا حکمران با پا ملک کسا کنٹرولو کی او ملک بسا کابو کی بگا دا آیات آباد یو دکاندار راغلی مال بازارم څنګه دی ویل ډیر ښه دی مال څنګه ښه دی ویل زمونږ بازار خو په ښځو ښه وي او د ښځو یو لوی هڼ لګېدلی وي پکې نو باړه خو خدای غرقه کړه د ښځو د هڼ د لاسه اوس د آیات آباد نمبر دی اول لوړګی او لوړګی خدای غرق کړو اور پسی بارا وا بارا خدای لہو کرا اوز دایا تابات نمبر دے چی دی گوڑای بطر کما پوری الو دی نو عرض می داو چی دی خپلو خلو تا او گو رای چی زمون خلی دی سار نتر ما خامت سکار